السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن چې دین هو پته کې میډیکل سنټر په اور کې موجود یو تاسو کته شي چې تل دغه سونه زیات فرش وي په ډاکټر مسلم شاه صاحب باندې ډاکټر مسلم شاه صاحب چې دین د هر قسم مرزونو علاج کوي هغه د جوړونو تکلیف وي هغه د ملا مخری وي او نساء وي یا د بواسیر تکلیف وي هونی وي بادی وي معده مسلې وي معده کې ګیس وي معده کې تیزابیت وي د مې دی د وجه چې دی نو ټینشن وی ډیپریشن وی قبضیت وی یا چې دی نو د مرګ یری وی پکې نو هغه مرزونو علاج کوي ډاکټر صاحب د چا چې وی خته غورځيږي د هغه مرزان هم علاج کوي د لګي تاسو کتی شي چې څنګه ډېر زیات مرزان راغلي زموږ غرونه پیندې مین دی هغه مرزان د لګي راغلي چې چاته چې دی نو جوړونو تکلیف دی چاته چې دی نو د شوګر مسلې دي چاته چې دی نو د بلډ پریشر مسلې دي هغه مریضان دلته کې راغلي تاسو پتی شئ زموږ په دې سکرین باندې چې چاته څه مسله وي نو موږ د لاندې پټه باندې چې دی نو د ډاکټر صاحب د کلینک اډریس او چې دی نو موبایل نمبر او وسره چې دی نو کوم مریضان هم راځي نو خیر کوشش کوئ چې مخکې نه موبایل باندې نمبر الرټ ډېره مهرباني انشاءالله نیکسټ ورځ کې وګورو